یو ایورگرین صورت کې تاسو ولې دین ماشا الله ډیر خوشاله شو خرج کې ملاقات او خرج چې تعاملات کې ملاقات شکر دې شکر دې ورو غو بکله د زړګي ویل هلوینه وخلاق پتی گو بانده والید سارا رای دای کنا راشا ماماز وی دلی ونای حلا راشا ماماز وی دلی ونای دا او دیکھے تاریخ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جتنے بھی لوگ ہیں میرے نوجوانوں اب تک میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوں میرا نام آپ لوگوں کے ساتھ ہے ملګرو راته ویل چې مینه مه کوه پاګلا آی های های هو ما کله منله هلکه ما کله منله اس پاچی کے لیے میرے نانا نے میرے دادا نے جو قربانیاں دی ہے سو بزان سنڈی بگوتل تراوا بازار د چار عظیم شیر رحمانا کخلا سے پا قیامت غواڑی لازابا جی ملگر رضی استاسو ملگر استاسو استاسو کمپیر استاسو جی استاسو رو استاسو پتزاد کور بسیم والا وجہ تاس پر رو وجہ بلو ملگر تاسو مگستا اسی میس پلی کپو انتری واتر تیرے باجی سمیس کورش دی میل پلی کمجو خان پروز دیر تیرے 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 جی بیل ڈاٹ کامیا پسی پتری سپر سپر نخا سپر پی پنزا تیا سلو نخا یعنی او تیرے او نائن او پائی پیٹ ون پور نائن بایتا سنیا پنی غرا بیتا کورش ملگر استاسو سنیا مگستا رو تیرے وائی ہوا شوی دا کمر شبرک نوزر کمر شبرک تا تی چرتا میں نمگستا رو سنیا لکسات پس پر بک پلو پر مگستا ویلکم بیک ویٹ افٹر دی کمر شبرک بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دا وخت ما سره سمیع الله مجروح ولاړ دی د سره زه ګپ شپ لګوم سه ملګرو راته ووي چې یاره ډېره ښه پیروډي کوي موږ نه خو اکثر خلک ګیله کوي چې چاته لاړ شي نو هر سړی ته په جړا شي نو چاته د خندا پروګرامونه هم کوو نو مای چې د خندا سره راشي نو بیا تاسو ته کیدو دا حسن اتفاق دی چې سمیع الله مجروح موږ له خدای پاک په ګوتو راکړو ډېرې پیروډیز کوي ډېر اوازونه وباسي نو د سره ګپ شپ لګو سمیع الله څنګه السلام علیکم یوسف جان صاحب ډیر مننه ستاسو ستاسو مونږه پروګرامونه ستاسو اوریدل تاسو هم لیدې ستاسو دا کوشش او زمونږه دا واس چې تاسو به خلکو ته رسو زمونږ ډیر خوښیدو او ما ډیر غوښتل چې چرته زمونږ ستاسو سره ملاقات وشي نو دا ډیر ښه خبره ده چې بیا داسې په یو ښه ایونټ کې او ماشاءالله داسې په یو ښکلي چې کوم دی نو یو ایورګرین صورت کې تاسو هم ولیدی نو ماشاءالله ډیر خوشحاله شو ښه ځای کې ملاقات وشو خرج چې تعاملات کې ملاقات شکر دی شکر دی اکثر خلک دا ویر وي ښه ځای کې ملو شو دلته ریډیو کې هم کار کوي او جی بالکل زه د وطن ریډیو سره د ډیر وخت نه کار کوم جی بالکل عمر دې سونه عمر مې سر تقریبا 30 سال دی واده کړی یس جی واده مې کړی دی خپل لیک پر دی خپل دی الحمدلله کولې دا جی بالکل په خوشاله بل چخ چرو بس الګ داسې رس په مې داسې رغوګه داسې دو بالکل جی څه وی خونه بس الډی چې کوم ډیسیبل کسان وي سره تاسو چې سونه بلیدلې وي نو دې ټول خلکو ته اکثر داسې چې کوم د ذهني ته وردا یو مسله روانه مونږ سره ډیر ملګری سره داسې و چې لکه ډیر خو خو لکه وسغه دا خپل ډیسیبلټی د وجه نه ذهني ډیسیبل شي مکمل مزوره شي دي تاسو ته غم نه دی ودرول شي دي او زمونږ خو بس دا ویم چې د مور بلار الله تعالی دی ول عمر او جون ور کی منګ هغه ته پرې نه خو د چیرې لکه خپل کلی ته اسکول بیا دا غیر چې کم دی نو پیر صدو هایر سیکنډ بیا ته به کالج نو جی بالکل بس ډایرک په میدان ته ورو دنګو او دا سې چل به کې سمیع الله چې تر شروع شه دا چې کوم موازونه او دا نقل لري خلکو کې نو بس نو میاله او بس راځه په الکه تاسو ټول خو خدا د یخنې د وجه زمو سره چې کوم کروډ ولر دی والله بس ټول رپی الکه د خلینو خو आवाज وباسه کنه بنګ په خپل سر ډیر خو خو چې را ستو سره ډیر خبره ډیر غب شپوشي خو یاد سترګو تور چې تو وینم ما سپه ماسترګي توري توري شي نو پته نه کې زمو په خپل باندې چې کړ دی نو لکه محبت الله ری ژوندې لره سمیع الله الله ری ژوندې لره د زرسانګ په आवाज باندې وتاست یو سو مصری وکم چې وا زما د غرو نه و په نه یار و و دې دندې ته هم چلی ونشوی حال دی وی وای
ورغب كلا تزرقي ويا الهالوين وخلاك بتيجو باندي وليد سارة ناي دايك انا راشا ماما زوي دلي وناي هلا راشا ماما زوي دلي وناي دا وخلاك بتيجو باندي وليد سارة ناي دايك انا راشا ماما زوي دلي ون هاو كيف بايت شابا چايو ملګرو راته ویل چې مینه مه کوه پاګله آی های های هو ما کله منله هلکه ما کله منله ملګرو راته ویلې مینه اور دی سورنګار دی ما وی وتا تیار یم های ژوندون به دې په دار کې جان ستړی انتظار دی ما وی وتا تیار نو په دې به مې همزول سره جنگ شو کله کله آی های های هو ما کله منله هلکه ما کله منله دا کوئی پواز بس یو دوا ټپې شریک کو چې هو دا وای وای سبق وای و زب پر دې جامې ګندم تا بس تمای او دا وای وای سبق وای نو و چې لوی افسر شي ما به تا لدر کوینای و چې ما سیګر بول عزیز ما سودا شي رحمت بدم له شي چې برغ منګی راولې ډیر خلیر خدینه لوا سمي بس نور سيدي وای بجلیګر مولای سره اوکے او بجلیګر خلیر بجلیګر مولانا سه بخله ډیر خو بلکل زما هم ډیر خوخی کی وغا داغا داوی دا غانداز د وجه نه چی دل تا دم او قدم دوان په حساب دی پل غلط شرط کی نو دی بی صاحب یو اورل مشد دی خاور دلا سو بزان سنڈی بگو تل ترابا بازار د چار عظیم شی رحمانا کخلا سے پا قیامت غوار لازابا دا یو سو شروع رو بیتا وکی ڈالے کنو خبر ہو سا ما تا یو پیغام ملاو شی چی تا دیو سنو سٹوانٹانو تا یو سو خبر وکما ویل دا پخوانه سټوډنټ چې په یو لار باندې روانو په خودهشته د پوجانو گاډي بوله دا د وسنی خورزیلان دي والله په بلا کوسو کې په خله باندې خرګاړې هم د لارې نه سیټ تکي سیب کاستلو ته ورې ګلته بغړېږي اله کده پلار واته دې ولې ګړېږي سیب بیا یو داسې و خراشي چې ګترا واخلی او پیپر رواني ا دې ډنډي پکې هم لیدلې سیب ا دې ډنډي د پکې شان بکله یو ته سر ورتاو کی کله بل ته وای سره ته وخایا کړه بیا یې اسی او هراشي چې وې ماما وې زما سونه نمبر راغلی وې بچي استا پښپګو کې دولس پارچی پېلی سیب پښپګو کې دوله څنګه سه څوک چې دلته دلنه وي هغه دلم دلی اکم دلته چې ستاره نقل کړي و هغه دلم در پسې پیل دی ډېر خډېر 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 خم نن خدا سره چې سمیع الله ګیر دی ځکه چې ما ته دونه پته نشته خو کلیوالي ولاړي په اوازو کې یو پلان کې شو کا اجي الله سينو اډورټایزمنت ها جی دا هو د مخ کې نه ما به چې کوم دی لکه ریډیو اورېدو او شوق به مو داسې مخ کې زاړه ډېر ملګري هغه موږ به اورېدل نو هغوی چې به کوم طریقې سره چې کوم دی بیجم وغیرہ استعمالو نه
جي ملګری دې ستاسو ملګری ستاسو ستاسو کمپیر ستاسو دې ستاسو روس ستاسو په ځد کور بسم الله وجه تاسو پروګرام وجه بولو ملګری تاسو موږ سي سي اس پلي کو انتري وتر تر باندې سي اس کول دې ایمیل پلي کوم جو خان پروژه ډاټ ډاټ جی بی ال ډاټ کم یا پسی پتر سي پر سي پر نه خزي پر پینځه تي او سلو نه یعنی او تي او 9 او پای پټ 1.9 وای تاسو نه پنه غلا بیت کول ملګری ستاسو سيمنګ سره بیت وای هو شه کمر شه بیک نوزر کمر شه بیک تا تي چرته موږ سره سي لیک سات پر پلو پلو ویلکم بیک ویټ افټر دې کمر شه بیک مرسل بواسیر خونی بھی کبادی بغیر آپریشن بغیر شکیب دوست محمد پانی مین بازار محل ہو آران پیر سدو دبانہ پر دنیا کے من پر نام کا چلتا اس تنارا یا پیڑ بانا ضرورت بھی زمنگ سر اویلیبل ہے خاص کر اب تک اول شی خزاد بانا میں کر بین بازار خٹ کلے پروپرائٹر من پزول ان کشیف خان انٹر دی کمرشل بیک ویلکم بیک ملګری اوس بیا تاسو ته مونږ وړاندې کوو د مینې خلوص سړک سلامونه جی ملګرو مرې را بیت شوې د مونږ سره دی مرګ چې یو دی مونږ سره یو شیر هم را لګلې د انګار سی بو یعقوبت عقوبت به د خپل خو کې کدی پام ورته ونه کې په سپل چې روزي هغه می هډر کته خطرناک وي نو پام کوه چرته کاوه در لدم نه کې چې بغیر کې بری تاو کې هغه شی هډر خطرناک وي جی دا دغه یو سب حصہ گارڈن سٹی جی ٹی روڈ پیخبر ایئر یونیورسٹی ازا خیل ڈرائی پورٹ سرا نزدے دا خیبر پختونخوا حکومتنا منظور شوے دا نوی دور دول سہولتنا پا یوزائے جماعت، سکول، ہسپتال، کمیونٹی سنٹر، پلے ایریا، فیملی پارک، جدید سیکورٹی سسٹم دا معلوماتو دا پارا رابط ہوکے کنیکٹ مارکیٹنگ پرائیویٹ لیمیٹڈ موبائل نمبر 0334-88-66-003 تخپل کو شروعات صرف دا 1500 روپو نو السعودية ڈبل ایکشن کیمیکل برانڈ پاور میجک واشنگ پاؤڈر واشنگ پاؤڈر سے ہوں اب کپڑے زیادہ ملائم رنگ کھلے کھلے اور بہترین سفیدی السعودية ڈبل ایکشن واشنگ پاؤڈر کیمیکل برانڈ مینیجنگ ڈائریکٹر منظور حسین الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری ساده پروگرام چلی کی بی بی او ری کنه او ته ډیره خوشحالی کی تاته بالکل بالکل بدی بهم خوشحالی کی چیر یوسف جان خال راغله او یا دوی سره ملاقات شوه داسې چې کم دین او خوږی خوږی خبرې شوې دین امید لرم چې ډیره به خوشحالی او په هر به محسوسې الله لرا خدای خوشاله کا دا تخبه سمی الله مجو سلام خبره تر روان دي او د سره تړلې یو ډیسیبিলিটি چې په ټوکم چې دا ما ضروري ده کبر لخته وګورې نو دې سړی له خدای پاک یو بل فلم ور کړی دی ما دا ټول ډېر روم خاندل دا د ډېر مرګري ډېر به یارانی او د په ذهن کې ودا سي سبو جو تکلیف ني چې د خپل ځان ته ودري او دا کمی محسوس کی ازم دا پروگرام ختمې دوه دا تاسو ټول داستا مرګري چې کوم ولاړ دي جی بالکل بالکل سي وټن دي چې په کو سمي الله په ګوتو اواز اوریجنل اواز کې اوریجنل دې چې کم خپل اواز دي سر والا دوائی مسلمان یو ظلمیات کا زتا سلسل یاد اوما اے دہ دے کارونا ٹول دا خیر دینو ہوا بندہ لخائی چپ شکر او باسنا اے ازما دی سٹ پکتو ماں وستا پرات لو دی اللہ شڑک غور زوینا دات چیزی آخر بلاڑ شی ہو مات گڑی پگڑی مو آیا چی زما وکڑی بچر تگر زوینا دباران شتا د مسافر یا گڑی بچر تگر زوینا دباران شپدا پبا یا بان شپدا پل موبائل نمبر مو سر شریک جی 0300-958-149 سب پشتر جی بالکل دا نمبر ماتا سر شریک کتن سمی اللہ مجروح کدل تا چستا سو پروگرامو نوی نو ضرور بلے نوار کوئے رازی با ٹوکی ٹکالی با سر ہم کئی او خوک سڑے دے کستا سو پا محفل کی کینی خون بے یو پلس کی گی سمی اللہ زمان دا اخبروانا خسر ترسی پڑھائی سشتا یرا سر زمان پسر باندے چکم دے نو یو خواہش دے یو ارمان دے دواحنا
چې د الف ب ت نم شروع کړی ده مونږ کوشش کوو چې را یو وخت داسې چې را زمونږ یو ګورمنټ جاب وي او په هغې کې چې کوم دی نو هغه مونږ مشغول یو هغه مونږ د خپل وطن په هغې سره خدمت کوو او په هغې مونږ ته چې کوم دی نو معاوضه میلاویږي او زمونږ په یو ښه ژوند تیر شي نو دغه یو ارمان لا تر اوسه پورې ل د سرکار غو جی بالکل جی ښه دا وخت ما سره دې خوښه لکه دا زوړ ګناګار دی جی او زوړ ګناګار اوه که بده خیبر تر سره نری چی غونته کو سو خوده اوس په جی ټی سو بس هم نه خیدون غټه ججورې دا اوله ته چې کما شاله ډیر مود پس راخ کار شو یار څنګه چللی ټولو نمخ یوسف جان لستا سو د ولس چې کم ستا سو پر او خاص کر زمونږ زپ هر یو پروگرام کې دا ریډیو د ټی وی د سټیج د نو زبر بار خبره کوم چې د نو یو جهان مننه کوم چې زمونږ د کیمرې په سترګ باندې ټولي دنیا ته خی بیا تاریخ سه بیا جهان مننه بیا عثمان بای تاسو سره دا هم یو جهان مننه کو او خاص کر تاسو یوسف جان لاله چې ما ته بار بار ملګری وي یار ته یوسف جان سره ولینه ملاویږي نو ډیر وختو شو جی تاسو په دې چې پاسې لیم زیات شي او ټیم هم داسي وي نو تاسو د غټوالي خبر وکړه خوشحالي نه غټیم سړی خو جیل کې خو ته هغه پیر ډیر ښه پیر وړي کور شه نو زه هم راځه پیارم خو خره بالکل دا جی د عمران خان پیروډي به تاسو ته وکم بسم الله الرحمن الرحیم او دغه تاریخ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جتنے بھی لوگ ہیں میرے نوجوانوں اب تک میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوں میرا نام آپ لوگوں کے ساتھ ہے یہ نوجوان میرے بازو ہے شیر جنگل میں بھی جنگل ہے یوسف جان لالا اور پنجرے میں بھی شیر ہے اللہ دی بخی بے نظیرہ خدای بخلی بے نظیر سر سر دی راتریات کو جی اغه بلاول زوی هم او زرا زرا مؤنس لگون تی دغی کنا ای سب جان لالا او میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں پہ غرق نے کے یارا کرے مونگ پہ غرق نے کے خزر آزا اس پاتھی کے لیے میرے نانا نے میرے دادا نے جو قربانیاں دی ہیں بیا جی داغی والدہ بی بی چکلا پشاور تراتلا نو بسم اللہ الرحمن الرحیم میں کہنا چاہتی ہوں کہ میں آپ کی بہن بے نظیر ہوں میں جب یہاں پر آئی میں نے سڑکوں پر ان بچوں اور بوڑھوں کو دیکھا تو میں طارق صاحب بتانا چاہتی ہوں کہ کل بھی بٹو زندہ تھا آج بھی بٹو زندہ ہے مہربانی خوشحالوں سے نمبر امنگ سر شریک کا زما واٹس اپ پم پہ دے 0315 777 7761 نومه مو سره شری راجو محمد زیب او ریڈیو وطن کې خود ډیر وخت نه آر جی سجاول باندې کار کوم او نن سبا چک دره کې پاتې کیږم په یو کالج کې یو جهان مننه شکریا زم د خبرونه سر ته رسی دغه دوا الله دې مونږ ټول عمر خندور ساتي پدی سیما دغه هم سره هر وخت موجود خدا مسکا که زمو مختره نصیب شي شکر په بده خدای وباس تاسو ټوله ډیر مننه